دا ژوندون د امتحان مقابله دا د خپل نفس او د شیطان مقابله دا دا ژوندون د امتحان مقابله دا د خپل نفس او د شیطان د اولاد تربیه. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معزز مسلمان وملقرو موضوع زمنگ استاس دي زي ترسيدلي وا چې د وکلنۍ پورې یو څو کارونه په مور او پلار په خپلو خپلوانو باندې لازم دي چې د بچی په تربیت کې په هغې کارونو باندې راته وکړي. دې ځای پورې و کارونه ذکر شول. مختصره طریقه باندې هغه یو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه چې دینداره مسلمانه عفیفه او طاهره زنانه د خپل اولاد د پاره انتخاب کوي. دویمه خبره دا بیان شوه چې دا نکاح دې د اولیاء او په اجازت باندې وشي او د خطبه وخت کې کله چې نکاح تړل کیږي نو سنت خطبه باندې دې راته وشي. چا چې نکاح کړی د ناغې ته د مسلمانان دعا هم وای د برکت دعا او د خیر دعا. څلورم نمبر کله چې خاون خپلې بیبی سره ملاقات کوي نو هغه د دعاګانې ووایي الله رب العزت د تانه غواړم چې ما ته د ښځې خیر را نصیب کړي او په کوم خیر چې تا پیدا کړی ده او الله دام درنه غواړم چې د دې ښځې د شر نه ما وساتې او هغه شر چې تا پیدا کړی ده. او پنځمه خبره کله چې سړی خپل اهل سره هم بستری کوي نو شرعي دعاګانې به ووي اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا یا الله مونږ د شیطان نه په ډډه کې شیطان زمونږ د اولاد نه په ډډه کې. شپږم عمل ښایسته مجلس ښایسته کورنۍ ښکلې محله
دیندار او صالحین مسلمانانو په څنګ او په گاوند کې پاتې کېدل. او ومه مسله دا بیان شوه چې په عامو اوقاتو کې او خصوصا په دوران حمل کې باید چې انسان د نشي شیانو نه ځان وساتي. هر هغه شی چې هغې کې نشه ده د هغې نه ځان وساتي، ځکه نشه د بدن نقصان کوي. او د نشي مواد چې بدن ته لاړل نو بیا بچی ته ضرر ورکوي، او د بچی به هیڅ یو ګناه نه یو الله به درنه پیدا کړي او د نشي عادتی وي، او دې بچی کې به د نشیانو خوی عقل بهم کمزوری، فهم بهم کمزوری، او نور مشکلاتو سره باخته ای. تا خو به د نشي په غذا باندې خېټه کې عادت کړی، او اوس خو را پیدا شو دنیا ته سفر وکړلو، نو اوس به د نشي غذا نه ای، او د دې ماشوم بدن به خرابیږي او ضایع کیږي، به او چړاګانې به او بیماری نی به، او دا ټول د مور او پلار د نشو د وجې. نننه بحث اتمه خبره ذکر کیږي. اتمه خبره دا د زمورونو چې کله خو حمل باندې مده فرش ولا، نو دی وقت د وضع الحمل کې یو حازقه او خیره زنانه انتخاب اول. اسلام پکې اولن شرط ده، او اخری او کمال پکې ثانین شرط ده. یو مؤمنه مسلمانه زنانه انتخاب اول حازقه او خیاره چې په دې امور باندې پویږي، نو دا به انتخاب کې چې راشه زما بیبي بیماره ده، او دا غي سره انساني همدردی او کومکونو ته ضرورت ده. نو یو مؤمنه او عفیفه طاهره امانتګره او خیاره زنانه هغه په شکل له ډاکټره کې او په شکل د عامه کلیواله کې وي، خو چې په دې امور باندې پویږي نو د دې حاضر اول دا به یو ناشنا عملی په دې ځای کې. اوس که چرته بالفرض و تقدیر زنانه نشته، بانډه کې سړی دیره دی، سفر باندې روان دی، مهاجر دی، لاره کې دی، داسې یو مشکلات راغله چې ته او بیبي دی او بل هیڅوک نشته، نو بیا سړی په خپله هم کولی شي چې د خپلې بیبي سره کومک وکړي او ضروري خدمت ورته په خپلو لاسو باندې وکړي. شیخ الاسلام امام البانی رحمه الله فرمائی و زما زوی محمد شکیدلو، نو زه په خپل د خپل زوی په پیدایش کې د خپل خز سره همکارو ما. یعنی د امت علما په دې باندې عملم کوي چې کله بل څوک نه، نو بیا د ټول خلکو په مقابله کې ته ډیر لایق چې د خپلې بیبي سره خدمت وکړي. او دی وخت کې بسړی دا فکر نه کوي چې یاره نو څنګه به د خپلې بیبي خدمت وکم او څنګه به وکم او څنګه به وکم، نه بچی بم ضائع کې او بیبي بم ضائع کې کله کته خدمت ونه کې. نو چې بلا زنانه مسلمانه ډاکټره او خیره زنانه نه پیدا کېدله، نو د دې خدمت سر تر سوال به په خاوند باندې لازم دی چې هغه دا ټول خدمات وکړي، او دا زمونږ دین دی. والحمدلله علی ذلک. هر کله چرونو ماشوم الله رب العزت پیدا کړلو، دنیا ته راغو، تاسو ته فته ده چې الله فرمای ثم السبيل يسر، دنیا ته د لار دراتلو د بچی الله رب العزت اسانی. د هیچ په طاقت کې نشتا، نه د مور نه د پلار او نه د ډاکټرانو نه د خيارانو چې دا بچی دی په دې معتاد لار باندې دنیا ته راولي. دا ایواز او ایواز د الله رب العزت قدرت او قوت او رحم په انسانانو باندې ده، دا د الله په فضل باندې ده. نو چې کله خو بچه پیدا شي، نو دی وقت کې استحباب البشرى والتهنئه بالمولود، زیر ورکول او مبارکی کول بچی په پیدایش باندې. قرآن کې الله رب العزت فرمای سوره الصفات کې قصه د ابراهیم علیه السلام بیانیږي، فبشرناه بغلام حلیم، الله وی مونږ ول زیر ورکو په الک صبرناک بردبار حلم والا الکو،
په دې ول موږ زیره ورک هلکه زیره حاصل کا ستا به یو زوی کیږي او حلیم به حلیم ډیر صبرناک به. سورۃ الحجر کې الله رب العزت فرمای انا نبشرک بغلام علیم او خيار او د علم والا هلک دل درکو په غیزی را درکو او واقعا چې ګورئ حلیم زوی خو الله رب العزت ورکړلو د چړې د لاندې صبر کوي. ابراهیم علیه السلام له الله رښتیا مدقس صفاتو باندې موصوف زوی ورکو د چړې د لاندې صبرناک دی. ستجدنی ان شاء الله من الصابرین د چړې لاندې صبر کوونکې به ما ومومي کدا الله رب العزت په خوا. تاسو عجیب انسانان. سورة مریم کې وی یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی یا بغلام اسمه یحیی تعالی زیر زر کو په یو هلک چې دا غی نوم دی یحیی. دا ډیر بهترین کار د زمورونو چې یو مسلمان ته خوشحالي وروبخه دا غزړه ته خوشحالي ورونه باسي دس یو خبر او تو کې دس یو تذکره ولا مخلو کې چغه په خوشاله شي هیڅ چرته د صحیح مسلمان زړه مخه پکوي. الله رب العزت بستا سو د زړه لپاره دس خلق مقرر کی ستا زړه باندې خپکای او هیڅ چرته د الله د دشمن احترام مکوا د الله دشمن سپکو غانا. الله رب العزت بتا د ټولو دشمنانو د سپکاوی نه بچ کی او کو د الله دشمن ته دی د احترام او د قدر په سترګه قتل. الله به داسې خلک مقرر کړي چې ستا احترام او قدر به د خاور سره خاوري کړي. الله ډیر زورور ذات دی د الله ډیر سخرا نیول دی د دغې ټولو خبرو سوچ او فکر پکار. حدیث کې راغلی دی زمورونو افضل الاعمال ادخال السرور علی المؤمن غور د عملونو نه یو عمل داده داخلول د خوشحالی د مؤمن انسان سات. نو کله چې پوه شي وراره می وشو وريره می ده نو خپل خپلوان داغي پلار داغي بل کاکا هغه ته ویل شي سړی چې الکا زیره ده نو خوشحالی خبره ده زمونږ په کور کې الله رب العزت د مسلمانانو یو بچو د مسلمانانو یو سرمایا د اسلام یو بل ځوان الله رب العزت پیدا کا او تا ته مونږ مبارکي ویو بشرا حاصل کا زیر حاصل اب دې سره خوشاله شي. نو ته په غوړ عمل کې داخل شو لږ غوړ عمل دادې ته تا مسلمان ته خوشالي وروبه خلاو د خوشاله خبره دې ورته وکړه. په دې خبرو کې بیا د دین ورستو یو دریم عمل دا ټول موږ په دې یو اتم بحث کې جمع کوو. درېم عمل زمورونو بل ماده د تربیت په دې ځای کې تحنیک کول دي. تحنیک تحنیک دې ته ویل کېږي چې دا بچه براواله او یو صالح او نیک انسان تا هغه ته به ویسي اولا او ابتداءا به ورته هغه کجوره راواخلي او به جوی اب پستکی د اغی اغه پستا حساب راوالی او تالو پوری به تو وصولی کمزوره کمزوره انداز باندې بقلار بقلار د دې لپاره چې د دې ماشوم معده ته اولا د کجوري او بلاریش د کجوري خللش د زبون دین دې په دې باندې عمل شوه دې په دې محدثین او ابواب لګولې دي. لیکن موږ او تاسو مسلمانان ته نه خبره مونگو تاسو د دې برکتی خبرو نه او د دې بچی د تربیت نه خبره نه دا یو مستحب عمل دی ورونو. تحنیک بسړی کوي کجوره وجول شي او دا غي خوګواله ماشوم په دې پاس تالو پورې وصول ولش. نبی صلی الله علیه وسلم وو چې هغه ته ماشومان راوړل کېدل کله بچ ماشومان پیدا شو او دغه شانه تحنیک به ورته کولو. په دې زمانہ کې په دې باندې عمل کول مستحب دي د پاره د دې چې د ماشوم کې برکت پیدا شي او خیسته غټ شي. په خطرې کې الله پاک راغټ کی او زر زر رالوی شي او د برکت والای په دې عمل پکار دي.
امام مسلم رحمه الله باب لگاول دے باب استحباب تحنیک المولود عند ولادته وحمله الى صالح ليحنكه باب دے بیان د استحباب د تحنیک د بچی کی چاغه تا کجورا خلقی پستکړ له شی او دغه خوندور لخته لاړ شي په وخت د ولادت د ماشوم کې وحمله الى صالح او دا بچی یو نیک انسان ته وړل چې غول د تحنیکو کې د امام مسلم رحم الله چې دا کوم باب لګئی د کی اشاره ده چې ګوري دا د صالح کلمه دلیل ده په دې خبره باندې چې دا عمل صرف او صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې خاص نه په دې زمانہ کې هم یو نیک انسان انتخابول پکار دی چې داغه ورع داغه زهد داغه اسلام داغه حلال خوری دا تا ته قبولی نو دغه سی یو انسان ته د خپل بچی ویسا چې استاد یا یو محترمه دا کجوره دا دا ماشوم دی دا راوخلا وی جوه پستای کا زمونږ دی ماشوم ته تحنیک ته خپل وکا چې الله رااله پک خیر او برکت واچي. اسماء رضی الله تعالی عنها دا زنانا راوله گیدله اتت بی ابنها عبد الله ابن الزبير رضی الله عنهما خپل زوی عبد الله زوی د زبير راوړ الى النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم تا فوضعته في حجره عندما شمد رسول الله فغيره كي خدا ثم دعا بتمر بيك جرره غختلا فمضى آهان رسول الله غوجو ولا ثم تفل في فيه بيد غفخلك لاري واچولي فكان أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم اول د ماشوم خېټه د رسول الله لاړه ور داخل شوې ثم حنكه بالتمره به ولا تعلق لكجوره وصل ولا ثم دعا له وبرك عليه به ولا دعا وغفل وبركت به وغفل الله دې ماشوم کې خیر او برکت واچو وكان اول مولود ولد في الاسلام دا اول بچو چې پیدا شلو په اسلام کې معنا بعد الهجره چه هجرت مدینه ته صحابه کرام وکړه دا اولنه بچی او چې پیدا شو په مهاجرینو کې دا بچی اول پیدا شو د سر ملګرو ډیر خیر او غنلو خلکو د شي افواه خره کړي وا چې سیده چې د مهاجر خوراغ لودل د مدینه کې ډیر شو دل د ساحران دی او نجومیان دی ترویتیان دی کوډګر دی او د دې يهودو د نسواراونو د مهاجر یو بچی عمران وړي د سی واواز پورته شویو نو کله چې اسماء رضی الله تعالی عنها دا بچی وشو نو یو بل خوشالین بکې ملاو شو چې دا افوام دروغجن ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته تحنیک کورونو دعا د برکت مور له وغختلا. امام بخاری رحمه الله و امام مسلم رحمه الله دا حدیث را وړه ده د سراسی یو ایمانی فائده بلا تمام کو غدا ده چې دا خو په مهاجرینو کې اول بچی وشو نو په انصارو کې الله رب العزت اول ماشوم پیدا کو د انصارو کې نعمان زوی د بشیر وشلو نعمان زوی د بشیر رضوان الله علیه اجمعین الله غوی ته دغه ماشوم ورکو بس خوشاله نشوي الله په مهاجرینو کې مالک پیدا کو په انصارو کې مالک پیدا کو د مسلمانانو د پیدا کېدلو سلسله نورا په دغه ځای کې شروع شو د هجرت نه بعد دا خوشاله نیوي دا اطمینان زمورونو. ابو موسی اشعری رضی الله عنه فرمای ولد لی غلام زما بچی وشو فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يراوله فسماه ابراهيم دي ابراهيم نومي ورتكي خستو فحنكه بالتمر ودعا له بالبركه كجوري ولا تالو بوري وصول ولا او ده بركات دعاغاني ولا وك دام رسول الله صلى الله عليه وسلم ترى ولا شوي ده ابو طلحه زوي شوي وغيم ولا راو رسول الله غلم تحنيكو كو كجوري ورلا بتالو بوري وصول ولا عائشه صدیقه رضي الله عنها فرمای
قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالصبيان فيدعو لهم ويحنكهم رواه ابو داود. رسول الله دقس وچی ما شومان بو تصحاب کرام راولل د برکت دعاګانی بور لکول او کجوره به پستول او پتالو پوری بور رسول الله د رسول الله عادتو ملګرو سره په دغه طریقه باندې شروع کړي وو د دې لپاره چې په صحابه کرامو کې د امت په امامانو کې چې دا ټول امامان دي زمونږ اساسو مشران دي د دین خیر او برکت راشي. او دا د تربیت مونږ د بچی ولې کو ډوډۍ ولې ولې ډیره ورکو د دې لپاره چې لک چاغ شي د شیشې نه ولې ساتو د دې لپاره چې ګوتې نه وینې توې نشي د چت نه ولې ساتو د دې لپاره چې مړ نشي راوونه غورځيږي د قشان ته کجوره ورکول دا د بدن د صحت لپاره یو مفید نسخه ده. لکه دی وخت چې ډاکټر کوم حکم کوي خلک ورلمنی نو راشي دا د رسول الله نسخه باندې عمل وکي چې اولاد کې خیر او برکت وي. معزز اوس راځو دې خبرې ته ولې کجوره په اول ځل باندې ماشوم ته ورکړل شو. وجه دا ده چې دې کجوره کې ډیر خیر ده دا د خیر ونه ده دې د پر چې دې بچی کې د قشان زیات خیر پیدا شي. د دې کجوري تشبیه رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلم او د مؤمن سره ورکړی ده چې د مسلم او د مؤمن مثال په شان ته د ونه د کجوري ده مخکنه ستا تشبیه سره ورکړل نو چې ارکل استا اے مسلم او اے مؤمنه تشبیه رسول الله د کجوري سره ورکړل نو راولګیګه دقې ماشوم ته اولن کجوره ورکا چې د صفاتو کې اشتراک راشي قوت راشي او پتا کې اموغه خوونه راشي کوم خیرونه او برکتونه چې په کجوره کې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل عبد الله ابن عمر رضی الله عنه روایت دی ان من الشجر شجره دونن و ونه دا لا يسقط ورقها دا غی پانی یو وار نه لیږي و انها مثل المسلم دا کجوره د مسلمان او د مؤمن مسلم کو سر لفظ د مؤمن را وړه دی د مؤمن مثال دی او حالت دا غی شان ته د مؤمن دی. فحدثوني ما هي يزم صاحب کرام دغه ون را ته وخه وی غسه شه دی خلق ذهنونه ټول د باندو او د کندمندو ون لاړل. عبد الله ابن عمر فرمای زما ذهن لاش دا کجوره ده خو چې مې وکتل قوم کې ابو بکر او عمر رضی الله عنهما ناستو او ډیر مشران صحابه کرام او رسول الله صلی الله علیه وسلم وزیرانو نو ما حیا وکړل چې دا قوم چف دی زمم چپ پاتې شم. رسول الله ویل خو نخله ده کنه د کجوري ونه ده دې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم د مؤمن تشبیه ورکړی ده د مؤمن مثال وسره ورکړی ده. اوس زما ورونو دا تشبیه څه شي کې ده دا تشبیه فی کثرت الخیر دا ونه سچه خیر ده. اول مثال وګوره سوره همیشه ده ځکه دا پانی نه غورځي همیشه د پاره سوره شته میوه یې ډیره ښایسته ده دولس میاشتې تیرې شي د دې میوه بازار نه ختمیږي ښه پسته ده هر چا طبیعت منی په ساتلو باندې نه خرابیږي همیشه د پاره پیدا کیږي. لرګو ته وګوره چې دا وغورځیږي تنین پلونه جوړیږي آبادۍ ته جوړیږي پاڼو ته وګور رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مسجد نبوی جوړ کړلو سفر ته جوړ کو ډیر خیر دی پانی کې به خیر دی په تنه کې خیر دی په میوه کې خیر دی دوام پکې شته اصل ثابت دی څوک اسمان طرف سخیږي د مؤمن سره مشابهت دی مؤمنه مضبوط شلان دی زړه کې عقیده د توحید او د ایمان کلکه کا اعمال کوا اعمال بد دی ونی د سانګو په شانت اسمان طرف ته وخیږي هغه خلق رونو چې ایمان پکې نه داغه اعمال الله بر نه پریدي دا د مؤمن سره مشابهت دی پډیرو خیرونو کې پډیرو صفاتو کې مسلمان به همیشه د فار خیر ولای همیشه د فار به خپل ځان نه نفع راو بس یو مسلمانان او مؤمنان او انسانانو ته به رسي دانه به همیشه د فاری اعمال د دسیو کې چې هغه اعمال د اسمان ولا شی او بره لاش. زکه خو زما ورونو
رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دا وخودله چې بل ماده د تربیت وخت د ولادت کې چې بچي وشي د واره ور لکه جوړه ور کول. دلته به یو تنبیه وکړو، مثلا کله کور دی جدا دی، مسخوتن دی، د شپې بچي وګه دی سارا پورې څلور ګینټې نشو وګه کوله، اوس به څه کوو؟ اوس به د خپل کور کې یو نیک انسان، زمون په خپل کور کې نیک انسان یې کنه ولې مسلمانان الحمدلله، زمون په کور کې چې د نسواری نه ای، سیګریټ والا نه ای، بل نشئی نه ای، نو اقې ته به ته مونږ کې صالح یې، ستا مون سیدې، ستا زهد سیدې، ته به مونږ حلال خوري، حلال خوړونکی، نشنه کې بل بیماری در پکې نشته، اله دا کجوره وجو پسته کا د ماشوم په خوله کې وسلوا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په عمل باندې زموږ عمل راشي او دی بچی کې الله رب العزت خیر او برکت واچي. امام نووي رحمه الله فرمایلی دي، اتفق العلماء على استحباب تحنيك المولود عند ولادته. نو علماء اتفاق دې پر مسله باندې چې دا په دې وختونو کې هم مستحب عمل دې مؤمنان دې په عملو کې، یو حافظ به دې گاونډي قاری به یې، د مدرسې طالب العلم به یې، تا ته به معلومي دا نیک دې زاهد انسان دې، هغه ته وایا دې ته وایا راشه زموږ د خدمت دې را لويک. نو زما ورونه دې کې دا حکمت دې چې دې کجوري سره رسول الله مثال د مؤمن او د مسلمان ورکي، نو چې دا ستا په شان شه دې دې کې قص خیرونه دې برکتونه دې راشه اول معده ته واچو. خوزبته یو خبر او کوم ناشنا، مونږ او تاسو ته دي اصل حکمت معلوم نشي، زمونږ او تاسو مسلمانان لپاره دا پورا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې پکې اقتدا وو، دین او چت حکمت نشته. کدا بچیم پخ نشي، خو د رسول الله عمل چې ژوند دی کو دا ستاسو لپاره د کمال خبره، په دې ته خیسته کیږي، ستا کور په خیسته کیږي. احکام المولود فی السنة المطهرة یو کتاب ده، دې کتاب مصنف وی دې وخت کې طب او ډاکټرۍ دا ثابته کړې ده چې کجوره د ماشوم د کلمونه بعض جراثیم لري کوي، موږ چې ته میکروب نقصانات د ماشوم کلمونه جراثیم او میکروب لري کوي. هضم کې هضم چې ده هضم یو شی هضمول دی، هضم کې ډیر ناشنا اثر کوي. ماشوم به استفراغ نه کوي، مثلا مور له دوه ګوټه په یور کې دواره راو غورځي، کله چې کجوره ورکړه ان شاء الله العزیز نو چې استفراغ او کانګو ته مونږ او تاسو دقه به بینه کوي، هضم به برابر شي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل دی. نو کله چې ماشوم ته تهنیک وشي د ډیرو بیماریو نه بخلاصی او خیر به پکی، برکت به پکی، او الله رب العزت به در لزر زر را غټ کی. الہ العالمین دی زمونږ او ساسو د مؤمنانو او د مسلمانانو په ټول اولادونو کې خیر او برکت واچي. الله دی زمونږ او ساسو بدنونو او زمونږ او ساسو اولاد د اسلام او د مسلمانانو په خیر باندې استعمال کی. الله دې ما او تاسو زمونږ او تاسو اولاد د اسلام او د مسلمانانو په ضد باندې نه استعمالي. دی وخت کې زموږ ورونو دویم عمل تحنیک وشو، اوس یو بل تربیتی عمل. امام نووي رحمه الله ذکر کړی دی، استحباب التأذین فی اذن المولود، د ماشوم غوږ کې اذان کول. عوام خلق وی اسلام څومره خشه ده چې پیدا شي غوږ کې دی الله اکبر وشو، چ ګوره الله به منی او د هر چا نه عظیم او غټ به منی الله اکبر. او ته مسلمانه کورنۍ کې پیدا شوې نو د اشهد الله اله الا الله اقرار به مکه، که څه فکرې دا ټول ارواح په دې کلمه باندې مخکې اقرار ته غسل شوې ده. الست بربکم قالوا بلا. آدم علی السلام د شان الله رب العزت دا اولاد دا ارواح او د سرو میګیو په شکل پیدا کړل عالم الذر وته وی، هل تی ویل الست بربکم زساس ربنیم؟ قالوا بلا. دی ټول ویل چې ولې نه، هاو زمونږ ربي چې اوسم دنیا ته په اول ځل راغې غوږ کې وته اذان الله اکبر الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، د رسول الله د پیغمبري اقرار بکې،
منزونه بکې کامیابی زینه ولټه او د الله د عظمت نه منته تیری غره به درته او چې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله. نو کله چې زما ورونه انسان مرشي نو امام ورته به د وخت تر خوا ودرېږي. اگر چې مونږ د شنو چې دا یوړي جواب درکې خو به ورته امام و چې الله اکبر یو تکبیر پیو کی نو بیا ورته الله اکبر د دویم تکبیر د جنازې وشي نو بیا دریم پیو کی نو څلورم پیو کی. اما تنبیه اهل الفضل چې اوچت مسلمان او د اسلام او د مسلمانانو سر وپات شي هغه باندې تر و تکبیراتو پورې زائدول جایز بلکې چا نه زیتم قول کړی دی. احادیث کې مراغلی دي مسلمان غشان ته وګوره د اسلام دپاره څنګه سړی دی د مسلمانانو دپاره څنګه سړی دی. نو که د عزت والا څوک مړ شو یو عالم پې پنځه تکبیره وکړل شپږې پې وکړل وی پې وکړل دا چیغې مه وهئ چې اوهو امام په جنازه کې خطا شو. نه ستا علم کم دی تا حدیث نه دی لوستلی ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو باندې قابو دې نه دی راغلی ته پوه سوکه دواره ته پوه سوکه د یو عالم او د مسلمان نه چې مونږ یوه جنازه وکړه پنځه تکبیر عالم وکړل شپږ یې وکړل وی وکړل دا زمونږ دین کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عمل کې شته او که نشته. نو ورونو زمونږ د تربیتی و خبره بدای چې د فتوی نه ځان اوساته تحقیق وکړه او تپوس وکړه بیا وروستو فتوا وکړه چې مونږ تاسو فتوا ورکړه د تپوس وروستو څه معنا پاتې شوه چې یو ځلې په یو مسلمان یو حکم ولګو یو ټاپه پې ولګو بیا وروستو په کنجونو کې ګرځو مولیان پیدا کوو چې دا مسله څنګه ده تا خواسیم حکم وکړه کنه. نو حکم به اول نه کې اول به تپوس کې تحقیق به کې دغې نه وروستو به معزز او محترم ورونو حکم به کوو. حکم دا فرع ده د تحقیق او د دلیل دلیل نه وروستو به حکمونه کوو. اوس راځو اصل مسلې ده. نو مونږ تاسو اولاد ته اذان کوو او اقامت کوو. یو روایت پکې راغلی دی من ولد له مولود فأذن في أذنه اليمنى وأقام في أذنه اليسرى لم تضره أم الصبيان. وچا د پاره چې بچه پیدا شو دا غیب خې وخت کې اذان وکاو په چپ کې اقامت وکاو ام الصبيان دا یو بیماری ده دا به ته ضرر نه رسي معنا یو پیری ده چې په دې ماشوم پسې کېږي او یری او بیماری کې خرابېږي دین به بچ. لیکن ورونو محترم دا روایت موضوع دا د ځان نه جوړ کړی شوی روایت دی د دې نسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کول صحیح نه دی. موضوع دا بالکل کمزور دی. دو راویان یحیی بن العلاء او مروان بن سالم دا دواړه داسې خلکو چې یضعان الحدیث ځان به حدیثونه جوړول. نو په دې روایت با مونږ او تاسو خپل عمل نه بنا کو. چاله دغه روایت د ما تاسو ول دا روایت موضوع دی چا د ځان نه جوړ کړی دی پر رسول الله ورته بل دی او دین په دروغ او په ورته بل نه ثابتي. بعضی ضعیف روایتونو کې د سر راغلی دی یو په غوی کې حدیث دی د ابو رافع قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ادن في اذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمه. ما رسول الله لدلل چې په غوږ د حسن زوی د علی کې اذان کوو کله چې فاطمه رضی الله عنها د حسن راولې وو. امام ابو داود او ترمذی راولې خو به سند ضعیف د دې سند هم کمزور دی ضعیف دی. امام البانی رحم الله راولې کې دی یو واره حسن وګرځو حسن لغیره د په خپل یو کتاب د ارواء الغلیل کې به تحقیق او پلټنه وکړله ثم رجع عنه فضعفه في الضعيفة بيولا روايت زمون پنيس نرسي سلسلة الاحاديث الضعيفة كي ورطة ضعيف ويلا وخبلا خطائي واغسل جدا ما حسن لغيره گرزا ولو حسن نده روايت ضعيف ده. اس دو امت دو رأي سوك چه پا روايت علوم باني پوئيگه و جرح و تعديل اغوي پا دي آزان او پا دي اقامت عمل مكوي. روایتونه کمزوری دي
کمزوره جمع کمزوری جمع کمزوری جمع موضوع جمع موضوع حاصل کمزوره او موضوع او د دویم بعض علما و رای داده چې اقامت بنکو صرف اذان مستحب ده کچاو که خدا کچا پری خود مستحب عمل ده خیر ده دا روایتونه چې یو بل د شراجم کو نو صحیح استحباب به ثابت شي او اذان ده د ماشوم بغک کی اوکړل شي زمونږ اساس عمل بدای کچا پری خود مونږ بده نه وچ دا ماشوم مسلمان نه کړلو په اذان کچاو کو مری نه بیلی نسو خد بس د باز علماء او په قول عمل کو په استحباب راتبو زمونږ استاد سره بعد اتک د قسی نه بچا سره اختلاف کو نه د چانه خفقی کو نه د چانه خوشحالی کچاو کو خیو کړل کچا پری خود خیو کړل اما چې قوی روایت نو پیدا شون هغه پر به امت باندې نه لازمو هغه پر به په امت باندې نه لازمو چې کیږي او کنه کیږي شابه جمعات ملاته ورسوه او بل چې تو بل چې تو بل چې دنه اذان دی مسلمان سره ولا شرط دی ک سره او ک زنانه و یو مسلمان به ورته اذان وکي بوک امام ابن القیم رحم الله دو روایت راوړي دي هغه هم ضعیف دي لہذا په دې عمل کې به ډیر زور نه کو نو اولا چې ماشوم پیدا کیږي نو موږ تاسو به یو مسلمان او خیره زنانه انتخابو دویم نمبر چې کله ماشوم وشو نو هغه د پاره تحنیک په کار دی یو صالح انسان ته وړل دا مستحب دی چې هغه کجوره وژوي او د ده په تالو پورې وسولي او د خوږه ماده د کجورې اول معدې ته لاړه شي چې د ضررونه دا ماشوم بچ شي او د معدې دا جراثیم ختم شي درېم عملم په دقه ساعت د اذانو او د هغې په تحقیق مونږ او تاسو پوه شو چې بعضې علماو صرف مستحب بلله دی او د امت ډېر علماو چې نه عمل به مه کوي تر څو چې پکې قوي روایت نه پیدا شوی نهم عمل هغه زما ورونو الرضاع پی ورکول دي محترم او معزز د ماشوم د صحیح تربیت نه دا ده کله چې مور په سینه کې پی شته نو د دې بندول په ماشوم باندې بې ادبي ډېره معافي د غربیانو د افکارو د وجنا د هغوی د سیاستونو د وجنا په دې ماشوم بندول د قفی او سبله لارو الله کتل د حرام دي د مور په سینه کې چې پی الله پیدا کوي هم د دې ماشوم دپاره او د دې د لویوالي دپاره د دې د بهادرۍ دپاره د دې د انس او د محبت دپاره چې په ده کې به خیر او برکت دلته الرضاع سره ورونو طبيعي پی ورکول چې مور کې الله پیدا کړی دي او بچی له به ورکوي د مور شته د ماشوم لپاره دا ډاکټران د به تاسو کې کم چې مسلمانان ډاکټران دي او به تاسو ته بيخي زیاتې فائدې وي چې هو دا ماشوم ته سل فصلو کې خیر والا او د برکت والا دي زه تاسو یو څو فائدې وایم مور شته کې الله ډیر کمالات اچولې دي یو د کمالاتو نه ده چې دا همیشه د پر صفا او ستره دي ګرد پنه لګيږي غبار پنه لګيږي جراثیم نشي ورتللې الله همیشه د پر صفا او ستره پیدا کړی دي دغه صفا او ستره والي د وجنه اختیارول غوړه دي ډیر جوور الله محفوظ کړل او ساتل دي دویم نمبر هر وخت سکلو ته تیار دي هر وخت چې دا بچی چکی بس دا تیار دي کاغه شپی کاغه ورزی کاغه ووړی کاغه جمعی که دا زنانه خوشحالی که خفی که ودی که یخی هر ټیم کې دا بالکل معد او تیار دی سکلو ته درم نمبر نه ډیر گرم دی چې خلوص وسوځي پولی کی او نه ډیر یخ دی چې خلق جام شي تالو پور ونخلی سینه بغل ماشوم ته پیدا کی نه یخ دی نه گرم دی بالکل د ماشوم موافق دی څلورم نمبر دومره خیسته شی الله پیدا کړی دی د مور پی په خزانه کولو نه خرابیږي که دا مور سهار ډاکټر لاړله هلته علاج وکړو دا بچی کور کې پریښی او ماښام راغله دولس ګنټې بعد او دا پی دې ماشوم له ورکړلې دا بې نه بیمار کیږي ودې ساتلی شي نو په دې خپل محل کې او ځای کې په خزانه کولو نه خرابیږي پنځم نمبر زما ورونو د ماشوم د معدې سره بالکل موافق دي د ماشوم چې معده کې څومره قوت الله پیدا کړی دی امر قوت دی پیو کې دی
اسحال نه لګی، بل بیماری نه پیدا کئ، گیٹ خوگے نہ پیدا کئی، گیڑ نہ پڑسی گی، سناشنا غذا اللہ رب العزت پیدا کرے دا. حتی باز پقہاو چھ مشہور دا فیصلہ کرے وا دا دی پیو پا مناسب پیدا کول باندے چھ یو دو زنانا و اولادو شو دیوی جی نہیں وا دبل علکو دوارو جنگ شو پا علک دیوی زنانا ول دا علک زما دے دی بلی ول دا علک زما دے دیوی ول استا جنې ده دی بل ول استا جنې ده نو د دین علما او مشران وای د سی فیصله وکړه چې دواړه زنانه د خپل پي په یو پیاله کې واچي او به د اوتللې شي کم پي چې دراندو اقا زنانه د الک واخلي او د کمی چې پي سپکو وزن کې جنې ده هغه لور ده وجدال چې الله رب العزت دا قانون خدل ده لذکر مثل حظ الانثيين د نر د پاره په مقدار د دو برخه د زنانه ده زنانه به یو برخه نه نر به دوی د قسم میراث کې دو برخه الله ورکړي دي معونت په نر زید ده د امور شاقه کارونه په نرانو ډیر دي نو د نر بچی لپاره مونږ د خبر دی لپاره کو چې الله دا شوده د مور په سینه کې د بچی موافق پیدا کوي ته وګوره د نر یو رقمي چکله په دې کال کې مور لاله نر بچي ور کړې ده نو په یو رقمي او چکله جینې راوړي نو په دې کال باندې په بل رقمي حالانکه یو بدن دی یو غذا ده یو سینه ده دا چا وکړل الله دا چې یو ناشنا غذا الله رب العزت پیدا کړې ده پنځم نمبر زمورونو د ماشوم ټول احتیاجات سره پوره کیږي شپږم نمبر بدن کې سر قوت پیدا کیږي د امراض او د جراثیمو مقابله کوي پوم نمبر کی معشوم ډیر نه چاقي دا یو ناشنا کمال پکې ده یعنی صحیح صحت منی غټیږي اوس بازاری پي یو وره د څه شی جوړ کی بین د اسلام په کار راځي او د مسلمانانو په کار راځي هیڅ فائدہ پکې نه خپل غوخي نشي خوځوله نو هغه کې نقصان واله ده پکې چاقواله راځي او اتم سبب چې زمونږ ډیر خوخ ده پکې هغه زمورونو محترمو مودت او محبت د مور او د بچی په منځ کې پیدا کی چې دا ډیر کمالی خبره ده مونږ چې د مورګانو قدر کوو زموږ مورګان مسلمانان دي مونږ له فیرا کړی دي تاسو فکر کوئ زه د خپل الفاظ ویم چې پورس کې یو ډیر شکرته نه زیات د مور د خپل بچی روالي او د رحم لمن به د پاسه واچي د شفقت نه ډک لمن او په دې غږ کې خپل سینې ته راجخت کی او په دواړو لاسونو ځان پورې نیولې او د مور د بدن نه محلول مائع مواد شوده روان دی او د بچی معده له لاړ شي دا بچی به څنګه سر مینا نه کوي دا به څنګه نه زوريږي دا به څنګه نه خپکیږي اوس تاسف دی په هغه چا باندې افسوس په هغه چا چې عمر بری بچی چرته سینې ته رانه وړو ولی د دې زنانو حسن خرابیږي د پلانکه خرابیږي د پلانکه خرابیږي نه خرابیږي خرابیږي ټکی ټول د غربیانو افکار چې په مسلمانانو کې ورنيست رضاع پي ورکول زمورونو قران ثابت کړی دي احادیث ثابت کړی دي دو کال پي باید مور او پلار خپل بچی ته تیار کړي اوس کو مشوره وا به محکم بندول شي نو کثرت العقوق دا نه فرمان شي د مور او پلار د بچو په مینس کې راځي د دې وجه نه چې غوي پي نه ور کړی زمو دي غږ کو ګورئ زه انګلیش باندې نه پويګم خو خبر يم چې مونږ چې دلته وړوکتون ويو د قصيال ته په غرب کې د بوډاګانو خپل ځای چې پلار بوډا شل دې بوزي داخله ولو کی معلومي پیسې ور کوي هلته ولې د ګاډي په شان انځي د لري نو د مزدورانو پېپ نیولې که وخت برابر او که پوزي ته برابر او کرا لیدو که پاتېدو وهل تکول بیزه تکول دا پکې وي ولې بس پلار دې هلته داخله ولکل لگا نه نظم ورونو مسلمان ته وګوره او الحمدلله د اسلام کمال او عظمت او قدر چې هر یو بچارا لګيږي او خپل پلار په خپل کور کې پکټ کې ساتي کې بیمار شي هسپتال ته وسی په خپل له خدمت کوي او په دې کې اجر ګټي او په دې کې جنت الله نه غواړي خو کافر انسان د څه نه دی بی دین انسان د څه نه دی اگر لګيږي او د قص یو ځای کې داخلي نور مزورانی کولا ویډباو کولا بیزت کو کولا پچټ باندې کې ناستو کپ متیازو کې پروتو کپ پروت نو
د قشان د ماشومانو د پاره زینت تیار کړی دي چې ماشوم خو فقط کور کې را پیدا شو بس هغه مزوران لور کی معلومی پیسې او پیس ور کوي الته ور لغټي دا په پلارو پیژني دا به مورو پیژني دغه به مودت او محبت پیدا شي کلا وحاشا دا چرته کېدل شي نو مونږ تاسو مسلمانان چې پلار پیژنو مور پیژنو مودت پکې ده رحم پکې ده عاطفه پکې ده شفقت ده نو دام د دې وجنا چې دې بچی له خپل د بدن فی ورکو او بار بار سینې ته نزدیکی دا مور سینې ته نزدیکی نو بی پی دا زړه غوچیږي زکه خو عربان ورتوي افلاز الکبد د زړه او د جګر ټوټې ده اولاد او عین اکباد او زړونه ورتویل کیږي زماو دی وجنا اسلام رضاعت واجب کړی ده الله رب العزت فرمای والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين من دي بخپل اولاد لا دوکاله پورا پي ورکي عمر رضي الله عنه عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود زهري قتاده شعبي سفيان الثوري اوزاعي امام شافعي امام احمد امام ابو يوسف امام محمد بن حسن الشيباني رضوان الله عليهم اجمعين او رحمهم الله دوی ټول وای دوه کاله موده د رضاعت ته امام ابو حنیفه رحم الله دو نیم کاله خودل ده راجح قول الله دوه کاله اوس یو زنانه ده مریض شو بل بچی په حمل باندې راغه حامله ده قول شي دوه کاله مخ کې پیبند کی زمونږ شریعت وای او بالکل قول شي فإن اراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما کدا بچی دو کال د مودینه مخکی شو کول او د تینه فری کول دا یو غختل په مشوره او پر رضا د وجد یو امر نه د وجد یو عارض نه عارض بنت سپویږي حمل راغه بیمار شو دانه پر او ختلا په صورت د وینه کې بدل شو بالکل بن کی او بچی نه دی بل لارو هغه مې د مور کی نظم ورونو په بچی کې اثر کوي یو خیر او برکت پکې پیدا کیږي د ټولو کفارو د اخلاقو نه به ان شاء الله مونږ تاسو مسلمانان نه متاثر کیږو که ځوانه بیبیم دا که زړه بیبیم دا چې ماشوم الله ولا ورکو که تستا په بدن کې استطاعت شته او پېښتنه دغه ډېر لایق دي په نسبت د بازاري شودو او د پي باندې تاسو ته پته ده د اغه جوړون کې معلوم نه دي د اغه حل او حرمت معلوم نه دي د اغه منبع او اصلي ماده مونږ ته معلومه نه ده دا څنګه چل چې هغه شوده چې بچی له الله جوړ کړی دي هغه بچی یو رقمي چې دا مصنوعي پي وته ورواړو بل رقمي پته لګي کې دي کې څه نقصانات وي مشکلات به پکې ټول مشکلات نه ځان اوساتي او د خپل مور په پي وبان اتيان راتګ دا ډیر افضل دي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمسلمين ترين بي اشاريا يو منارف